ګوره چې کله پلانینګ اینڈ کوارډینیشن اف د ورک مطلب دا دی چې انفارمیشن ټو بی شیر بټوین کلاینټ اینڈ کنټراکټر. ګوره دا دغه چې کوم نه لکه ګوره تاسو سوچو کې کنه دا زموږ سره شو کلاینټ شو، صحیح شو، دا کلاینټ شو او دا بل شو کنټراکټر، صحیح شو. نو دا ګوره دیو بر ول سره انفارمیشن شیر کوي، هم به کلاینټ او هم به کنټراکټر. کلاینټ په تر خپل ورک پلیس په باره کې خبره کوي او کنټراکټر په تر خپل کار په باره کې خبره کوي. ګوره دلته زموږ راوستو، صحیح شو، دی کلاینټ دا کنټراکټر راوستو او پرس کړه دی ورک پلیس ته د دې کلاینټ کنه ته چې دا کنټراکټر خود راوسته لري کنه، نو دا به کنټراکټر ته وایي صحیح شو دا کلاینټ چې زما چې دا کوم ورک پلیس ته نو په دلته په دې ورک پلیس کې دا هیزرز دي، چې تا کله کار کوي نو دې خبرو ته خیال کوي، دا وته کلاینټ دې پوری کلیر شو کنه. بیا به کنټراکټر څه وایي، کنټراکټر کلاینټ هیزرد پلس کرین یادم وایي، صحیح شو. کنټراکټر به ورک پلیس ته راځي کنه، صحیح شو، دا هم سره کنټراکټر شو، دا به هم دې ورک پلیس ته راځي، نو دا به ته چې دې ورک پلیس ته راځم زه دلته کرین راولم، صحیح شو، یا زه دلته چې کوم زموږ سره مین پاور دی د مثلا څومره کسان راځي کنه زه به هغه راولم، نو د دومره کسان به راځي، د دې نه به دا هیزرډز دي، د دې هیزرډ په باره کې به ته دا اقدامات کوي، دا پریکاشنز وکړي، صحیح شو. دا انفارمیشن به کلاینټ هم شیر کوي د کنټراکټر سره او کنټراکټر به هم شیر کوي د کلاینټ سره. کلیر شو کنه. دا کوي چې ریسک اسسمنت will be conducted. Risk assessment په هم دیو conduct کی، صحیح شو. Arrangements between the client and contractor, ensuring activities do not conflict او بل permit to work system to control activities. دا وته هم وای ګوره چې کله ورک پلیس سره کنټراکټر راځي کنه، مثال کې تور په دغه سره دا ورک پلیس شو، صحیح شو، نو دلته وا کې د دوه سیوا کنټراکټر دي، درې دي، دا کنټراکټر په خپل منځ کې خپل ارینجمنت کوي چې د یو بل د کار نه دیو په یو بل ته نقصان ونه رسي یا د دیو د کار چې کوم کنفلیکټ را راشي چې په یو ځای کې دوه یو ځای کار شروع نه کړي، یو د بل کار ونه دی یا بل کنټراکټر د بل لا کار ونه دی، دا پرمټ د دې کار لپاره هغه تعالی دا در کې په دې باندې بم کنټراکټر چې کوم دی راځي ښه کمپلیټ پويږي. نو دا زموږ شو پلانینګ اینڈ کوارډینیشن. ګوره په دې کې ګوره کوارډینیشن موږ څه ته وایي، چا سره په کار کې مدد کول کنه، صحیح شو. نو دا کلاینټ او کنټراکټر به دوه نه ورسره هیلپ کوي چې زما دا کار دی، نو په دې دویم سټیپ کې دا خبرټینګ اینڈ مینیجینګ د ورک. وس ګوره دلته وایي مانیټینګ اینڈ مینیجینګ د ورک، وایي چې ایوریثینګ ډن، دې مطلب دا هر څه وشو، کلاینټ او کنټراکټر بل څه انفارمیشن شیر کو، ریسک اسسمنت هر څه کمپلیټ برابر شو، اوس په کار شروع کیږي. چې کار شروع شي نو اکارډینګ ټو د پلان ورکرز اینڈ کنټراکټر اوس په وګوري دا کلاینټ نه دا بیا راځي د کنټراکټر دا کار وګوري چې ته چې دوی د عدالت کم کار کوي، نو دا د پلان مطابق دی او کنه دی، د کنټراکټر او د کنټراکټر چې کم ورکر دی دا به مانیټر کوي ټو انشور سیفټي، دا کار به دی ګوري د مانیټرینګ وکړي چې دی سیفټي کوي او کنه کوي چې کم کنټراکټر دی ځکه چې سایت ته نه وی راغلی کنه چا ته پته نه چې دا کنټراکټر څنګه یې دی ورکر څنګه دی هغه کمپلیټ ګوري کار به چې کې د کلاینټ کین وز دلته وای د کلاینټ مست کلاینټ په دا کوي چې د ورک مانیټرینګ وکړي، بیا وای د کلاینټ څه کولای شي ګوري stop the work if it involves unsafe practices.